دغشان رسول صلى الله عليه وسلم باني چکل جادو شئو ناغه علاج کرو. عائشة رضي الله عنها روایت تي او دا روایت چي دي خسئي روایت تي الحمد لله او بسئي بخاري سي مسلم کی دي. اغوی چي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم سحر، رسول صلى الله عليه وسلم بني جادو شئو مدينة کی خواهد دیسی جادو نو چی یعنی داگه عقل بند کرو او یا دیسی جادو نو چی داگه نه وحی و دین گردورد کرو سری دوم رو چی حتی کان یرا انه یأتی النساء ولا یأتیهن او یرویت کرو چی اگر تا با دیوشی دیسی خیال لگه چی دا کار ما کرو او با کرو نو یا می نده کرو اگر با اگر کرو با دوم رو پا دی خیالاتو من اثر کرو او با دی که دا اللہ حکمتو دا اللہ پا ہر کار کی حکمت خلاصہ دا گا واقعی دا دا ویچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو شپناسو دعا ثم دعا ثم دعا دعا گانی اوغوختی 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 بی عیشی تاوی عیشی اللہ نے چی ماسا گوختیلی انو پاگی که اللہ مالا جواب راکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم او دو او دو کسان زما سر درالو یو کس دی سر سر کیناستو او بل کس دی خپو سر او یو روایت کی دی سرازی بعض روایتونو کی چی دا یو جبریلو او بل میکائیلو علیہم السلام نو دیدوانو دی یو بل سر خبری کوری دا چی جبریل او میکائیل را گلی دی دا انسانانو پشکل کی نو دی یووی دی بل تووی دا سر سر چی ناست دا گیو تووی جی خپو سر ناست چی دی سری لسی چل شوی دی ناغو توی چی دبانی جادو شویده مطبوب ده مطبوب پاروی که مانده چی ده مشهور ده پده جادو شویده ننوی پده بانی جادو چا کرده ناغو توی چی دبانی لبید و بنو اعصم کرده ده ده بنو زرائق خاندان یو کسو منافق او ده یهود و ملگره لبید ابنو اعصم وی اغبی کرده ده خب کم جی که ده خلاصه ده چی وی فی بئری ذی اروان پا بیعری ذی اروان کی دے دا یو کوئے دے چے مسجد زرار چے کمزی کی جوڑ کردے دے منافقانو اقزی کی دا کوئے دے او دا دے دا بنو زرائق خاندان باغو پا دا باغ کی دن دا کوئے وی پا دا کوئی کی اگا جادو پروت دے تحت راعوفا او راعوفا پا ربی کی اگا کانی تاوی چے کل کوئے وکن استیشی کنا نیو کانی و تاور کس کی داو تا پا دا غالا کی دی که سبال سوک دی کوئی تا ورکوزیگا و سکار بگی که نو چی پا دی کانی بانی پا دی کینی نوی آغا زی که دی کانی لاندی یا دا گٹی لاندی آغا جادو پروت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا بازو ملگرو صلی اللہ علیہ وسلم دا خلاصت آغا واقعی بانو نو دا آغا زین آغا جادو را واقستو آغا کولاو کو ناغی و تدوی عائشہ رضی اللہ عنہ و تدوی چی یا رسول اللہ خلکو تا بدی خوالو تاسو چی رویستو خلکو تا بدی خوالو ناغو تینا اللہ مال اسم روغ سیت راکو اگا مسئلہ زمان ختم شوا وکریحتو ان اثیر علی الناس شر او ما دا نگو اختی چی لی خلکو کی بیا شر جوڑ شی شر با دیسی جوڑ شی چی مسلمانان برا گرم شی وغوی تا برای تاکا زی پتا ہو لگی بیا برای شی تاکا خاندان سر بغون خیلی او بیا بلا جگڑا با جوڑش نو ما دا نگو اختی چی یو بلا قیسا یو بلا شر جوڑش فا امرتو بیها فدو فی نت نوی ما امرو کو اگا جایدو بیا چی کرا کولاو کلی شو دا اگا اثر ختم شو نو اگا بیا پا بل زکی خاخی کو دا دینا یو سو مسئلی رویتی اگا دا اولنی مسئلہ جادو اثر کی دا اللہ پا اذن سر جادو اثر کئی اللہ پا اذن سر دا زنگ پا دی ملکونو کی دا باز گمراہ فرقو والدی وی جادو اثر نکی او دا جادو اثر چی وی سوک منی دا مشرک تی نوز دلت دا سقی سر دا خو عائشہ رضی اللہ عنہ او رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی زلالم او جبریل چی دے میکائیل تا ہوئی چی بدبانی جادو شوئے رے دا اثر نی دا اثر دے کر نو جادو اثر کئی خود دوم رده چی دا اللہ پا
د الله په اذن سره د جادو کې خپل دومره طاقت نشته چې دا په خپل اثر کوي دا د الله په اذن سره اثر کوي بل مسله دینه دا راووته چې د جادو د ختمولو یو طریقه دا ده چې په تا باندې په څه کې کړی لکه په بعضو خلکو باندې په ویښتو کې کړی او یا په کپړه کې څه لیکلي بند کړي او یا بل څه چلی کړی هغه پیدا کړي د هغه ځینه راوبسي او کولاو کړي دا د جادو د ختمولو یو طریقه ده بله طریقه چې حدیثونو کې راغلې ده هغه دا چې د قرآن د دمونه پرې وکړی شي او دلته موضوع دا نه ده چې زه د جادو علاج کړم زه صرف د رسول صلی الله علیه وسلم خبره مې کول او په دې ما یو څو پیرې خبره کړې م د تفصیلي او رسول صلی الله علیه وسلم به په دې ورځو کې په ځان باندې دوه شرطونه ډېر وي قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس خدای یاده کوي حدیث کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم منع کړي ده د دې نه چې جادو دې کولاو کړی شي یا جادو دې ختم کړی شي په جادو سره جادو په جادو باندې نه ختمېږي ځکه چې تم په ناروا کار کې واقع شو جادو چې دی دا ناروا دی او کفر دی او دی پکې ته لاړې او ته پکې واقع شو چې نه ما دپاره جادو کې چې زه ښه شم نو خو بیا ته هم جادو کې واقع کېږي د هغې علاج هغه قرآني آیات په ځان ویل احادیثو کې چې کوم اذکار راغلي دغه طریقه چې کومه رسول صلی الله علیه وسلم دلته استعمال کړې ده داسې طریقې چې هغه د شریعت خلاف نه وي د جایز دي خو دا زموږ په دې ملکونو کې د کاروبار جوړ شوی دی لوی او نوم یې ولې دا ورکړی دی.